ملګرو پښتو اپ چینل سبسکرایب کړو او دینا بادا د بیل بټن ووایو چې موږ نوې ویډیو تاسو ته تر ورسیږي. او د کومې علاقې نه تعلق لرو او د تاسو علاقه د ضلع لکه مراد په کوم سایډ باندې ده؟ بالکل ډیره مننه. اول خو د نام خبره وکړه. نام خو ما اقبال خان ده. ساغر چې دا آغاز د کلمي دنیا چې استعمالوم یعنی تخلص په تور باندې زه استعمالوم. خاص زه د تجوړي شهر یم چې دا له ګمبیلا ملنګ اډې نه تقریبا په 24 کیلومتر باندې ده مغرب طرف ته. ساغر تخلص تاسو د شاعري په دنیا چې استعمالو نو د دغه تخلص انتخاب تاسو خپل کړو که تاسو ته چا خوښ کړو تاسو ته ویلی وځي؟ خوښ کړی خو ما خپل درته لکه څرنګه چې ما نام اقبال خان د تخلص ساغر استعمالوم. یو وخت چې بچپن چې ما کومه شاعري به کوله سړی شاعري چې دوره زیاته تجربه نه وي په دې خبرې چې نو هغه ځای ما شفق تخلص کاو. نو ټایم تیرېدو سره لکه شاعر ته پکاري چې هغه دی مطالعه کوي. نو ما ډېرو زیاتو کتابو مطالعه کوله او نو ما د ساغر صدیقي صاحب وال چې کومه شاعري دی اردو شاعري کتل نو هغه نظر ډېر زیات متاثر سننه. ساغر صدیقي صاحب چې هغه بنیادی توګه باندې ده د اردو شاعر کنه د پښتو شاعر نه ده. نو دغه شاعري ما ته دوره مزه راکړه چې ما خپل د خپل ټیم د پاغه باندې مې ساغر کرکټ کلب نامې شاید یو بچا مې په هغه باندې مې ساغر نامې شاید. بالکل نو دا نام ته ډیر زیات مزه دور مزه را کول نو هغه وجه باندې چې د شاعر نه ډیر زیات متاثر وم. صحیح. نو ما جان سره ساغر تخلص هغه نه پس شروع کړ. هغه کوم عمر و چې تاسو د شاعري آغاز کړی او شاعري مو شروع کړی و؟ بنیادی توګه باندې چې کله سړی پیدا کیږي کنه لکه بعض شاعران وایي چې شاعر جوړیږي بعض وایي چې پیدا کیږي. زه د دې کاینه چې شاعر چې دا هغه جوړیږي نه هغه پیدا کیږي. شاته به د شاعري چې بهتري دی استاد په وجه راتلای سي خو بنیادی توګه باندې به د شاعر یي د چې به دا شای موجود دا شای به د چې موجودي لکه در صاحب بل یو خبره ده کنه چې لا به شاعر وي یا به دا ور کوي شکانو یو دانه خوي بالکل او چوک په ادب باندې مېنی چوک ادب لیکي. بالکل نو ادب باندې مېن چې دی موږ دی ډیر زیات قدر کوو. بهرحال شاعري چې دا بنیادی توګه باندې لکه سړی پیدایشي پچې خو ما ته چونکې داسې یو پروګرام په خپل فیملی چې ما یو مشر رور ده محمد زمان اسرار هغه اوس وفات ته. بالکل هغه شاعر و اسرار تاجوړي. بالکل اسرار د نام محمد زمان د نام ده او اسرار د تخلص او تاجوړي ټکی به ور سره. بالکل نو هغه چې د ما مشر رور هغه شاعري به ما کتلم بچپن چې هغه بعد یو بل موږ مشر رور ده بدیو زمانه هغه شاعر ده. صحیح. هغه شاعر نو دا شاعر موږ چې فیملی اعتبار سره لکه ستدا نو یو موږ ته یو سټینډرډ ته پروت و. او بالکل نور خو ماشوموالي نه چونکې تا خپل خبره وکړه چې سړی لیکي دور ډیر میچور سړی نه دور ډیر مطالعه سړی نه دور هغه شاعري خو د نسی کوي د حدودار به دور زیات نه دور مطالعه د ځن نه چې د دور کښلي الفاظ استعمالولای سي یا داسې یو نوې شاعري او جدت راوستوي شاعري خو هغه د چې چونکې دغه مالګه مخینه پرته د په خاطر چې نو هغه شاید دای کوشش خو کوي خو باقاعده شاعري چې کم ده هغه تقریبا ما 2000 نه شروع کړی ده. 2000 یعنی نن تقریبا 19 کاله وصل هغه نه مخ چې شاعري ته چې زه اوس وګورم بیا خپل شاعري پورې ماته لکه ډیر زیات غره ده. دا سی وای چې یاره ما به دا خلکو مخ چې ویلي ما به دا شاعرانو ته ویلي دا انا شاعرانو ته مې دور ډیرنده ویل خو ملګرو پورې یا چیرته ملګرو پورې ولیکا. صحیح. هغه شاعري چې د تا 19 کال نه مخ چې ته چې وای چې زه اوس ګورم بیا لږ کې داسې ورته هغه شاعري چې اول تاسو داسې شعرونه که تاسو ته یاد وي یا داسې غزل وي یا داسې رباعي وي چې تاسو اول کړي نوې یاره داسې د دي چې ګلخانور صاحب دې شي نه به زه معذرت ځکه کوم چې هغه چې داسې دي چې د ویلو جوګه به څه شی نه و. ټیک شوه لکه یو سړی به داسې و چې سار نه به د څه شی کول تر ماخوستنه پورې به په دې باندې ما ښه اوږد غزل ولیکه چې دی یو سکول ته درومي دی بیا مطلب د کور ته ځي بیا په دغه ټایم ټي وي ګوري په دغه ټایم جومات ته ځي یو ګپ شپ پاره چې کوم هغه به ما کوله
هغه شاعري به ما کوله دی هغه ما نه ده کړې داسې فی البدیه چې ورته وایي چې لارې باندې روان یو خبره دغه ده بالکل ټپې ورته وایي چې خلک ټپې جوړوي او دې نه علاوه فی البدیه شاعري تاسو په زندگی چې چیرته داسې کتلی چې داسې شاعران تاسو سره ملاقات سوی وي میلاو سوي چې هغه وایي چې زه شاعر ونه خو شاعر جوړ سم ډیر داسې دي چې هغه شاعران سړی خپله هم په پیړي چې ته شاعر یې نه خو د جان دې جوړ کړی ده لکه ډیر زیات شوق یې ورسره موږ بار بار دا مشوره هم ورکوو چې د ادب مینوال جوړ سه دې چې داسې کمه درجه نه ده په معاشرې چې ته پښتو ادب تا ته مزه درکوي د پښتو خدمت کوه نو ته په دې طریقې خالي مه کوه چې ته د غزل لیکې ته هغه لیکلی نه سې نو دا لازمي خو نه ده چې ته به خامخا شاعري پچې کوې نوره کیدای سي نورو شاعرانو سره ته امداد کوه کتابونه چاپ کوې یا مطلب ده که نو بیا نثر ته لیکه که ته غزل نسې لیکلی خو هغه چونکې دو خپل ډېر زیات شوقي د شاعري سره مینه یې ډېر زیاته وي ورسره نو بیا کوشش کوي چې موږ شاعران سلی نو بیا کله کله داسې چې اصلاح دپاره یا ټیک کولو دپاره چې شاعراري نو هغه چې ډېر زیات تکلیفي سړي ته ډېر زیاتې غلطیانې ځینې کړي او چې کوم سړی په خپله شاعري هغه غزل تر تراري دوره فرق یې پچې که نه چې هغه سړی یو واري شاعر ورته ټیک کړي نو بل واري د نه بیا هغه غلطي نه کېږي شاعري چې تاسو په خپله باندې مختلف شیان دي څوک نظم لیکي څوک غزل لیکي څوک نظم پسند کوي څوک غزل پسند کوي تاسو په خپله په کوم شي باندې لیکل زیات پسند کوو او کړي مو دي بس خو ما خو چې چوره یې طبع شاعره په شاعري چې نظمونه به ما شپږ ولیکلي په دا دوره عمر چې کله ما کتاب چاپ کاو قرار صاحب ته ما چې کمپوزینګ دپاره د کتاب وروړ نو د ما ته مشوره راکړه نو چونکې د موږ مشر ده وی چې ته نظمونه چې تا دوره تجربه نسته چوره تا غزل چې ده لہذا دا شاید ته دوره سکیپ کا دوره په سایډ کا بیا چې مخته کتاب اخ کوي نو دا نظم چې به تا نوره هم تجربه وسي نو هغه بعد واقعي سره چې ما خو نور هغه چې وسله خو زه بنیادي توګه باندې چې زه شوق مې ده مینه مې ده ورسره نو زه غزل لیکم بس غزل طرف ته ډېر شاعران درومي او نظم طرف ته ډېر کم درومي نثر طرف ته ډېر کم درومي دې چې داسې خاص وجه دې خاص وجه نوره نسته ده ګل خان ګل صاحبو زه خو دا ووایم چې سړی فطري طور باندې د څه شي شوقین نو دی به هغه کوي خو چونکې تا سوال داسې وکړه چې ډېر زیات شاعرانو رجحان چې دا غزل طرف ته ده نظم طرف ته کم ده دا ولې نظم چې داسې مخصوص شاعران دي لکه زه به تا ته ووایم چې فرید خان فرید صاحب که نظم سړی لیکي که نه نو بیا د نظم داسې سړی لیکي لکه فرید خان فرید صاحب انور خان بیګو خیل صاحب چې دو مجذوب صاحب ده چې د لکې ضلع چې د نظم داسې ستنې دي داسې مټې دي چې که موږ باره لاړ سو نو موږ به په دې درې کسانو باندې فخر کوو دا موږ پاره د فخر وړ دي ځکه چې دو یو نظم لیکي دو کاغذ ته نه ګوري دو کاغذ ته نه ګوري دومره اوږد نظمي چې هغه حد په تمامي نیمه ګنټه په تېرېږي په یغه نظم باندې یا 40 منټ خو دوی په یادې باندې وایي د دو حافظه خدای پاک دوره تیزه کړي صحیح نو بعضې شاعران زه خپله ذاتي توګه باندې به دا ته وایم چې زه غزل وایم که نه خپل غزل مې که نه زه له هغه نه وایم له کاغذ نه وایم یاد ډېر کم ورته بالکل نو هغه شاعران تاسو دا وویل چې هغه شاعران نظم طرف ته تلای سي او نظمونه ډېر لیکای سي چې د حافظه انتهایی مضبوطه یو بله خبره دا ده چې هغه حدودار به ما مخکې خبره وکړه چې هغه دو زیاته وي مطالعه د دو زیاته وي ځکه چې نظم پاره یو وسیع مضمون پکاري بالکل په غزل چې خو ته 7 شعرونه وول شعرونه لیکي اته لیکي هر شعر ګوشي ګوشي جان ته عنوان کوي سي خو نظم چې خو به ته په یو عنوان باندې دا ټولې خبرې کوي اوس به دوره ډېرې خبرې کوي چا سره نه وي نو دی به نظم څرنګه لیکي نو د نظم معیار لیکل خو نه ده دوره هغه کن اصل خبره خو د معیار ده چې معیار خیال به موږ ساتو داسې یو کوچلی غوندې غزل چې خپلو خوږو اورېدونکو ته یې اوس تاسو پیش کړو بالکل اورېدونکو ته خو به غزل پیش کړو چې ناست په تمه ستا د خپلوي یم